پختون تحفظ بومه زنده باد پختون تحفظ بومه زنده باد پختون تحفظ بومه زنده باد sound system wale se shua hai Thank you.
نو بیا ته تاونه دا چې موږ ته پته ده چې ته بیمار یې ته لاړ شه نو موږ هم ډېر سوالو نه پورته وکړه موږ ورته وویل چې تا ګرده ببله ده د زړه بیمار یې د شوګر بیمار یې ته مهرباني وکړه ته لاړ شه هغه په تا باندې ډېره غوسه وکړله ده وویل ده چې زما په جدوجهد کې زما په سوچ او فکر کې زما په دولس ته چې زه په منډې تړې وم په دې کې دغه بیماریانې دغه جولونه دغه تڼې دا د ما لاره نه شي پام بند کولی زه به دلته ناست وم زه ډېرې خبرې نه درته کوم خو زه څو خبرې بنیادي نه خبرې درته کوم چې تاسو ولیدل چې په څلوېښت کاله کېږي چې په دې خاوره باندې جنګ دی دغه جنګ کله په مختلف شکلونه کې وي دغه جنګ په مختلفو مفاداتو وي تاسو ولیدل چې روس افغانستان ته راننوته دلته ټول قوتونه سره یو ځای شول چې د روس په خلاف باندې به جهاد کوو هغه روس یې وایستلو هغه مجاهدین د هغه په اقتدار باندې تاسو ولیدل چې هغې د قوم او د وطن سره څه حشر وکړ هغې نه پس طالبان راغلل بیا تاسو ولیدل چې دا وطن لوټې لوټې شو هغې نه پس بیا په کې راغله القاعده هم په کې راغله بیا هم امریکا باندې ننوتله دې ته هغه امریکا چې دې به وایي چې دا زه د مسلمانانو سره یم هغه امریکا چې دې وایي چې روس کافر روس دری دی دا خولې نه مني دا په دې دنیا په هغه دنیا باندې یقین نه ساتي هغه چې کله خپل وخت راغی بیا دا راغی او کېناسته او د تا په وجه باندې کېناستله زه په اسلام پسې خبرې نه کوم زه په بل په ملایانو پسې خبرې نه کوم خو هغه چې څوک اسلام د ذهن لپاره استعمالوي هغه چې څوک مذهب د ګټې لپاره استعمالوي هغه چې د مذهب په نامه پکې دغه کور جوړوي هغه چې خویندې میندې تر اوسه پورې ژړا کېږي د دې په نظام کې په هغه نظام کې موږ کومه خوشحالي ولیده خوشحالي ولیدل تشم د غمونه ولیدل دردونه مو ولیدل مړی مو ولیدل خوندې منډې ژړول مو ولیدل زموږ وسایل مو کول مو ولیدل کله یو قوت په شا باندې دې ودرېږي کله د بل قوت په شا باندې ودرېږي د دې غریب ولس د دې غریب د دې طبقه غریبې طبقې وسایل په نورو چا باندې د مذهب په شکل کې د جاګیردارۍ په شکل کې د سرمایه دارۍ په شکل کې چوای چې پرانی د ظلم او د جبر یا هغه قوتونه چې دې د جبر مسلط کړی وي هغه په خلاف یې جدوجهد وکړ دا په خوله باندې ډېر څه منفعت دي خو دا چې رچا په وجود باندې تېر شوي دي هغې نه پوښتنه وکړه دا د فنوس په وجود باندې تېر شوي دي دا فنوس برداشت کړی دي دا نور چې تاسو دلته په عزت سره ناست یې تاسو ته د عزت په نظر باندې کتل شي دا تاسو قوت دلته نه باندې انداز کولی نشي قوت نظر انداز کولی دا د فنوس هغه جدوجهد دی دا د فنوس هغه قوت دی دا د فنوس هغه نظریه ده چې نن ټوله دنیا د هغې نظریې د هغې سوچ او فکر سندرې وایي چې فنوس د خاوره ته د قوم ته د یووالي او قوت ورکړه نن چېرته هغه کردار هغه خانان هغه سرمایه دار هغه شي چې پورته ډېر ښه شدګر راغلل په بولین سوات او ملکن ډیویژن کې خلک د کوره وایستل چې موږ دا د شدګر ورکوو
دغه خلکو په زړه سره کورونه او تپری خودل بازارونه او تپری خودل دې دولار کړي په سر کړي او هغه ته چې موږ د ملک او د کام د پاره دغه تخرا ګولې تیرو خو مګر اوس تاسو ته په بیا شته په بونیر کې ناشتي چې په بونیر کې بیا خلک راغلي دي دا په جهاز کې راغلو په شتري کې چا راواچول زمون ناری در تورو چه من تو آمن بانے پریگ دا میرا بانی وکا ما قربانی در تکرے دا کور میں در تپریخے دے وطن میں در تپریخے دے بیا چیز آباد شوئے ما دیر مچانات کری دی چیز آباد پسرا گلے من خو بیا ہم داگا خر دا دی خیر خرا خر کو پکرا بلے بولا رو رگتا ہوا را نئی سم دوا بلے دے دا دی شکردو دے شکردو من دلے پکرا بولا رو رگتا ہوا را دیر مرمان دیر سرکایا تدین آرستو از دیر